حامدا ومصليا ومسلما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد صدق الله العظيم. الله رب العالمین بے حدا بے اندازے مهربان دی او مونږ له ډیر بے شمیره نعمتونه راکړي دي او هغه نعمتونو شکریا ادا کول په مونږ باندې لازم دي. بعضی وختونه په مونږ او تاسو باندې داسې راولي چې هغه وختونه هم یو ډیر لوی نعمت وي، د هغه وختونو قدر کول پکار وي. الله رب العالمین په بنی آدم باندې اعمال صالحه لازم کړی دي، خو کله کله دا انسان د ګناهونو په وجه باندې جهنم ته د تلو مستحق جوړ شي او الله رب العالمین نه غواړي چې زما دا بنده جهنم ته لاړ شي. په دې وجه باندې د انسان لا د بنده لا د ګناهونو د ختمولو د معاف کولو اراده لري او داسې مواقع په لاس راولي چې هغه انسان په هغه ښکلې موقعو کې لږ عمل د نیکۍ وکړي نو په هغې باندې ورته الله رب العالمین ډیر اجرونه ډیر ثوابونه ترلاسه کړي او ټول ګناهونه ورته وبخي. تیرو ورځو کې په هغه مواقعو کې یو خاص موقع تیره شوې ده. د لوی اختر میاشت چې کله راوخیږي د ذوالحجې اولنې عشره کې روز او شپه الله پاک په هغه خاص مواقعو کې شامله کړې ده چې په دغه مواقعو کې بنده لږ عملم وکړي نو ډېر ثواب پې ملو شي. عموما د کال 365 ورځې دي او یو روزه بنده نفلی اونیسی نو چته 365 ورځې او چته یو ورځ دا په یو بل سره مقابله کې نشي یو شان کې دی. دا غي باوجود الله رب العالمین دومره ډیر به حد به اندازې مهربان دی. د ذوالحجې په اول عشره کې هر ورځ چې بنده نفلی روزه اونیسی نو د یو کال د قبول شوو روزو ثواب په ورکي. نو اسه عقل نه مني چې چرته یو کال او چته یو ورځ دا نه برابرېږي. د هغې باوجود الله د نیکو د ثوابونو د ورکولو د پاره د یوې ورځې ثواب د یو کال د ثواب برابر کړی دی. نو دا هغه مواقع او هغه وختونه دي چې په دې کې الله رب العالمین برکتونه واچي نو موږ او تاسو په هغې کې معمولی عمل وکړو نو ډېر ثواب پې موږ ته ترلاسه کیږي. بیا د ذوالحجې په اول عشره کې 10 شپې ړومبنۍ دی کې هر یو شپه د شب قدر د عبادت نه افضل ثواب لري. شب قدر کې رب العالمین فرمایي چې لیلة القدر خیر من 1000 شهر. دا شب قدر دا یو داسې شپه ده چې دا غوره ده د زرو میاشتو د عبادت نه، یعنی دغه شب قدر د زرو میاشتو د عبادت کولو نه افضل دی. او دغه شان حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې د ذوالحجې په اول عشره کې یو شپم چا عبادت وکړه داسې شوه لکه دې بنده چې په شب قدر یعنی لیلة القدر کې عبادت وکړه. د زرو میاشتو نه افضل او زیات ثواب دته ملاویږي. نو معلومیږي دا چې بعضې وختونه داسې وي چې په هغې کې الله رب العالمین برکتونه واچوي چې دا بنده بیا په هغه موقعو کې عبادت او بندګي وکړي. هغه عبادت که فرض وي که واجب وي که سنت وي که نفل وي که مستحب وي، هر یو تعلق چې هر یو نسبت سره لري
نو بیا د هغه عبادتونو ثواب دومره زیاتیږي چې دا بنده د هغې عبادتونو د ثواب تصور هم نشي کولی. بیا د اختر مبارک ورځ چې راشي، د اختر په ورځ باندې کدا بنده حاجی دی نو هم او کدی په خپل ملک او وطن کې وی حاجی نه دی نو اسې دی چې قربانی کوي نو دل الله پاک که حاجی دی نو د حج په برکت د قربانی په وخت کې قربانی حاجیان چې کوي دیتا دم شکر وی، د حج د شکریا قربانی کوي دیتا دم شکر وی. یا یو بنده مالدار دی د مالدارې قربانی کوي نو دیتا اضحیه وی. نو که اضحیه دا او که دم شکر دی خود ساروی په مری باندې چاړه راخ کلی شي د دغه ساروی د مری نه چې وینه دار اوخي هغه وینه زمکې ته رسیدلی نی چې د دې بنده کدا حاجی دی او کنه دی د ټول گناهونه الله رب العالمین معاف کیو دته او بخي. عرض میں دا کو چې بعض موقع داسې پلاس الله دې بنده ته ورولي چې دې په هغه موقع کې وړ نیکی مکي پاغي غټ غټ اجرونه او ثوابونه دته ملاويږي. لداسې مواقعونه فائدہ اوچتول دا د هر انسان ذمہ داری ده، ځکه چې انسان په خپل عمل باندې جنت ته نشیتلې د الله په فضل بزي او د الله دا فضل وی چې د بنده ته د نیکو اعمالو د کولو موقع او توفیق ورکی او هغه موقع ډیره خاص او بهترین وي چې دا بنده پاغه کې عبادتو کی هغه موقع ضایع نه کی نه دا د پاره ډیر لوی نعمت تی او پدې نعمت باندې شکریا ادا کول پکار دی. الله رب العالمین فرمایلی دی لئن شکرتم لازیدنکم کچر تاسو زما د نعمتونو شکریا ادا کړلا لازیدنکم نو خامخا بدر لزدا نعمتونه زیات کما ولئن کفرتم ان عذابی لشدید او که زما د نعمتونو بے قدری او ناشکریم وکړلا نبیا زما عذاب ډیر سخت دی. الله رب العالمین دغه بندنا د غشت نعمتونه والی او آینده په نور نعمتونه بند کی د دې په وجه باندې دا بندنا شکرم شي او دې بیا پریشان وي د باندې نعمتونه بندي نو داسې حالات ته عذاب ویل شي. الله دې مونږ تاسو د خپل عذابونو نو ساتي. د الله رب العالمین د هر یو نعمت شکریا پکار دا قدردانی کول پکار دی چې هر یو نعمت الله را کړی دی داغه شکریا بنده ادا کی. د هر یو نعمت شکریا دا په دوه قسمه ده. یو طویل شي شکر لسانی یعنی په جبه باندې شکر وباسي نو دا شکر لسانی دی شکر زبانی ورته ویل شي او بل طویل شي شکر عملی نو دا شکر عملی ډیر ضروری دی. شکر لسانی که پاتې شي نو هم خیر دی خو شکر عملی ډیر زیات ضروری دی. شکر لسانی نه بغیر هم دا بنده چې شکر عملی ادا کوي پدې باندې دې کامیاب دی او دې د نعمتونو قدردان او شکر گزار دی. او که یو بنده شکر لسانی نه پجب شکر کوي خو عمل د شکریا خلاف دی نه د جب شکر دل څه فائدہ نه ور کوي. شکر لسانی او شکر عملی په دې دواړو کې څه فرق دی؟ نو فرق دا دی چې یو بنده وایي چې یا الله مال دې سترګې راکړي دي ړوند دې نیم پیدا کړي نو په دې سترګو باندې دنیا ما تخکاری یا الله ستا لاک شکر دی نو دا دې د جبې شکریا ادا کوي په جبه باندې لګیا دی شکر وایي الحمدلله وایي نو دا شکر لسانی یعنی په جبه لګیا دی او شکریا ادا کوي. او یو دی شکر عملی مثال پتا ور بنده دی غوي مال الله سترګې را کړی دی نو دا ډیر لوی نعمت دا د ګناه په کار کې د ګناه په لار کې د ګناه په ځای کې نه استعمالوم
قرآن ته پې ګورم، عالمانو ته پې ګورم، د خپل مور پلار مخ ته پې ګورم، آب زمزم ته پې ګورم، دغه شان خپل ښځې ته پې ګورم، نو داسې ښکلې ښکلې سوچونه کوي چې زه دا سترګې په صحیح ځای کې استعمال کړم. نو که په ژبه باندې شکر نه ادا کړې، عملی شکریا یې ادا کړه، دا اصلي حقیقي معنو کې شکر گزار دی. او که یو بنده شکر لسانی وی، یا الله شکر دې چې سترګې دې راکړي دي، خو عمل د شکریا خلاف ته ناروا سيزونو ته پې ګوري، د الله په نافرمانه په لار کې دا سترګې او دا نظر استعمالوي. نو ګوره سترګې یو نعمت دی، خو د الله په نافرمانه کې دا نعمت استعمال کو، نو اوس د داسې نعمت چې بے قدری وشي، نو ممکن ده چې الله پاک ته واخلي او نور نعمتونه هم په بن کې نور ولا نه ورکوي. نو موږ تاسو به دواړه شکریا ادا کوو، او په ژبه وایو چې الحمدلله موږ له د نعمتونه راکړي دي، او په عمل کې هغه اندامونه راولو، هغه نعمتونه به عملاً موږ شکریا ادا کوو. لکه بندل الله رب العالمین خپې ورکړي دي، نو د خپو په باره کې الله ته هم کلام شي، الله پاک سره خبرې کوي، یا الله شکر دې چې خپې دې راکړي دي. نو دا خو شکریا د ژبې شوه، په ژبه د شکریا ادا کړله، خو اوس د خپو شکریا عملی به څنګه ادا کیږي؟ نو دې بندله پکار دي چې هغه ځایونو ته په دې خپو باندې لاړ شي، کومو ځایونو ته چې پتلو باندې الله خوشحالیږي، دا د دې قدمونو د دې خپو شکریا دا. او کدی اسه په خله شکر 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 وای، او په خپو باندې ار اغازه ته چې په کم زیتلو الله پاک ناراضه کیږي، نو دا د دې خپو ناشکری دا یو لوی نعمت دی، او دا د دې عملی بے قدری دا. د دې په وجه باندې شکر لسانی پکار دی، خو د دې نه زیات توجه په شکر عملی باندې ورکول پکاري. داسې یو انسان دی الله رب العالمین ورله عقل ورکړی دی، دې به وی الله شکر دی چې عقل دې راکړی، که زه لیونی وم ما به څه کوله. نه دې د شکر لسانی یعنې په ژبه الحمدلله وی فایده یې شته، خو بیا د عقل په داسې ځای کې استعمال چې د الله د رضا کولو په لار کې استعمال کی، نو دغه عقل په صحیح ځای استعمال شو، نو دا شکر عملی دی. نو یو خوا به شکر لسانی وي او بل خوا به شکر عملی وي، نو بیا به فایده وي. او که صرف شکر لسانی شتا، یعنی په ژبه شکر شکر شتا، خو عمل دی د ناروا دی، د الله د نافرمانه دی عمل دی درست نه دی، نو بیا ته ناشکر یې، په ژبه باندې شکریا بیا کار نه کوي. داسې انسان د الله رب العالمین ژبه ورکړې ده، د دې ژبې په باره کې د شکر ادا کی چې شکر دی چې ګونګې د نیم پیدا کړي، بیا به مې څه کول، نو دا شکریا ده. خو دې سره شکر عملی پکار دی، دا ژبه د داسې ځای کې استعمال کی چې په هغې الله رب العالمین راضي شي، نو په دې باندې به دا د شکریا ادا کی عملی. او که دا ژبه د غلط ځای کې استعمالی، کنزل پې کوي، ستغې خبرې پې کوي، دوه کسه پې جنګي، داسې غیبت کوي، چغلي کوي، نو داسې نور ګناهونه کم چې تعلق د ژبې سره لري، نو هغه ګناهونه چې په ژبه کوي دا د ژبې ناشکري ده. او د ژبې په ناشکرۍ ممکنه ده چې دا انسان ګونګ شي او د ژبې دا نعمت ته الله واخلي. د دې په وجه باندې د هر یو اندام صحیح استعمال او د ګناه نه ساتل دا حقیقتا شکریا ده. که یو بنده ډیر زیات شکر ادا کوي، نو د دا شکر به هغه وخت کې فایده وکي چې کله د عمل سم او درست د شریعت مطابقی، که د عمل خرابی نو بیا د شکریا وی دغه ته شکر د فائدہ نه ورکوي. خلاصه دا شوه چې شکریا ادا کې نو د نومې ګناه نه بزان ساتي، چې کله د نومې ګناه نه ځان ساتي
دې ته تقوا ویلی شي او دا تقوا اصل کې شکر گزاري ده ځکه د انسان له الله رب العالمین ژوند او زندگی ورکړی ده اوس د خپل ژوند او زندگی کې د نافرمانۍ نه ځان ساتي د ګناهونو نه تقوا اختیار کی پریز وکي نو دا شکریا ده په دې باندې به دې تقوادار شي او دې به د خپل ژوند د خپل اعضای جسمانی د دې ټولو اندامونو شکر گزار شي او شکرگزار بنده په باره کې رب کریم فرمایي لئن شکرتم لازیدنکم که زمونږ د نعمتونو شکریا تاسو ادا کړله لازیدنکم نو دغه نعمتونه به درله زیات کما که مونږ تاسو وایو چې د الله نعمتونه کم دي نو بیا شکرونه شروع که شکرګزاري ځان کې پیدا کا نعمتونه به زیات شي که نعمتونه ډیر دي او ته ویل غواړې چې دا نعمتونه همیشه د پاره زما شي مانه لاړ نه شي مانه واپس وانلی نو بیا شکرګزاري شروع کا او شکرګزاري تش په خلې نه چې شکر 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 بلکې شکرګزاري بالاعمال صالحه ته په اعمال صالحه باندې شکریا ادا کا خپل زندگی کې نیک عملونه پیدا کا خپل خپل اعمال صالحه راول ځان کې نو ساده جون ټول د شکریا ډک دی اوس بتاله الله پاک جوندم زیاتای برکت بم زیاتای مال حال بم زیاتای او ورسره د نیکو اعمالو توفیق بم در لزیاتای نو چې ته په دنیا کې چاته محتاج نه یې په صحت باندې روغې صحتمند یې او هیڅ چاته محتاج او حاجتمند هم نه او ته عبادت گزار مې او الله د باندې نور کرم هم کوي نو ته بیا نور د خدای نه څه غواړې هر یو شی به الله رب العالمین درکوي خو د الله پاک د نافرمانۍ نه ځان وساتئ کله چې بنده د الله رب العالمین د نافرمانو نه ځان وساتو نو دا تقوادار دی او تقوادار بنده د شاکرینو په صف کې شمار وي د دې په وجه د ګناهونو نه ځان ساتل پکار دی تیر زمانہ کې یو بزرگ تیر شوی دی بنی اسرائیلو کې حضرت داموس رحمت الله علیه دا یو ډیر لوی ولی او ډیر لوی بزرگ بنی اسرائیلو کې تیر شوی دی حضرت داموس رحمت الله علیه په یو داسې علاقه کې اوسېدو غریزه علاقه و خو هغه غرونه شاړ سره غرونه پاغې کې شینکې او چینه وغیرہ نوی داموس رحمت الله علیه یو ځل د کور نه راوتو مخامخ غرمه و په نور باندې غرونو باندې نظر پریوتو نو حضرت داموس رحمت الله علیه پزړه کې رالل کاش چې داسې دا غرونه وي چې په دې کې شینکې وي او یو خوا بل خوا د اوبو چینې او آبشارونه وو او په دې غرونو د پاسه لوی لوی شنه شنه بوټي ولاړ وي څومره به ښه وه د هر انسان دا خیال راځي نو حضرت داموس رحمت الله علیه چې دا خیال راغې نو د دې خیال راتلو سره سم فورا د الله پاک د طرف نه د زړه ته الهام او شو زړه ته دا خبر ورواچولې شو چې داموس زما بندگی دی پرې خو زما مشیر جوړ شوی اوس به ته مال مشورې راکې عبادت ته پاتې شو اوس به مشورې مال راکې حضرت داموس رحمت الله علیه چې دا القا محسوس کړله چې ما ته پزړه کې راواچولی شو دا خو ما خو نه کړل الله چې سم کوي نو ښه کوي ما ته وقتی تور فایده ښکاري یا وقتی تور نقصان په ظاهر ښکاري خو الله چې کوي نو دا به خامخا د خیر وي نو دا ما ولی الله پاک په باره کې دا خیالو که چیرې دا غرونه شنه پیدا کړي او خوا پې آبشارونه او چینې وي څونه به ښه وه نو حضرت داموس رحمت الله علیه په دې خپل عمل باندې خفه شو او توبه یې وویستله یا الله زما توبه زه به بیا داسې نه کوم زه بنده یم او ته الله یې چې ته سم کې نو ته ښه کې د حکمت او د مصلحت وي زه پې نه پوهېږم حضرت داموس رحمت الله علیه کلکه توبه وستا خو بیا هم د اولیاء او نیازبین توب خووي نو توبه یې وستا او داسې کې وی یا الله زبا د نن قسم خورم چې ترسو د زب ښکاره دلایل سره معاف کړي نه یما هغه پورې به زه خوراک سکاک نه کومه
د خوراک نه کولو قسم حضرت داموس رحمت الله علیه وکړ. پی زه به خوراک نه کوم. په دغه ورځ په د باندې دا ورځ نهره تېره شوه. په سبا باندې دویمه ورځ هم نهره تېره شوه. قسم یې کړی چې ښکاره یې نه معاف کړی، خوراک نه کومه. نو درېیمه ورځ باندې چېرته په خوا کې علاقه وه، په هغې کې څه خادي وه او هغوی دله دعوت ورکړه. حضرت داموس رحمت الله علیه یې وبله، وایي ته به راشې نو چې دا کم طعامونه تیار شوي دي چې په دې لاس پورته کې او دوا پې وکړي. عموما زمونږ پښتانه هم همداسې کوي، د خپل علاقې عالمان امامان راغواړي چې کله خادي وي او کم طعامونه تیار شي نو په هغې د برکت د دعا دپاره خپل عالمان او خپل بزرګان راغواړي. نو حضرت داموس رحمت الله علیه اوبل وی ته راځي په دې طعامونو بلاس پورته کې د برکت دعا به پکې. حضرت داموس رحمت الله علیه خو د خوراک نه کولو قسم کړی دی. نو الته لاړ، وی پزړه کې وی چې زه به دوا وکم واپس به راځم، دعوت هم قبول شي او هغې دلجویي به مو شي او زه به واپس هم راشم. حضرت داموس رحمت الله علیه چې الته دوا کړې ده چې فارغ شو نو واپس راتلو اراده یې وکړه. نو د هغه میزبان د طرف نه ورته د تلو اجازت میلو نشو. حضرت داموس رحمت الله علیه ایثار کو، وی تا ته اجازت نشته، ته به ایثارېږي او چې کم طعام تیار شوی د ډومبې به ترې نه ته خوراک کې. دا زمونږ شرم دی چې یو بزرګ سړی زمونږ خواله خادی له راشي او طعام رانه ونه خوري، نو دا زمونږ شرم دی. د دې په وجه ته به زمونږ دا طعام خوري. حضرت داموس رحمت الله علیه ورته ډېرې بانې وکړې، انکار یې ورته وکړو. د هغې باوجود هغوی وی چې مونږ خو د داسې پرېږدو نه سوال نه پیدا کېږي چې ته به مونږ نه داسې ځې، ته به خامخا زمونږ طعام خورې. اخر کې حضرت داموس رحمت الله علیه پوه شو چې دوی خو مې نه پرېږدي، نو ورته یقین دهانې د پاره وی چې ما قسم خوړلې دی چې زه به خوراک نه کوم تر څو چې زما توبه قبوله شوي نه وي. نو دغه میزبانانو کې یو میزبان ورته وی چې صاحبه خیر دی دا خوراک وکا، توبه به وباسي، ګناه دی وکړه، قسم به مات شي، توبه به وباسي، الله به دې معاف کی. حضرت داموس رحمت الله علیه ورته فرمایي چې دینه مخکې مې دغه کم خطا کړی ده او چې کم خیال مې راغلی چې دا شینکې وې نو څومره به ښه وه، زه په هغې ملامته تله د قسم ګناه په ما باندې راړی چې قسم رانه مات شي، د دې د وجې زه ګناه نه ساتم، په خپلو اعمالو کې زه ګناه نه کوم. حضرت داموس رحمت الله علیه خوراک ورمخ کې کوي، دا خوراک لرکې زی نه کومه. دغه میزبان ور سره کلک شو، وی خیر دی د دغه قسم د ماتولو کومه ګناه ده، هغه ګناه دی زما د غاړې شي، خو ته دا خوراکو که دا زمونږ شرم دی چې ته راته خوراک پرېږدې. دا خبره وشوه چې ستا ګناه دی زما د غاړې شي. په دې خبره باندې فوراً د الله رب العالمین د طرف نه حضرت داموس رحمت الله علیه زړه مبارک ته القا وشوله. دا خبر او دا پیغام د الله پاک د طرف نه ورواچولی شو چې داموس ستا ګناه ما معاف کړی، ته مې وبخلې، خو اوس د دې ځای نه سمدستي بهر شه. دا خلق په ګناه باندې دلیر دي، په ګناه باندې جرأتمند دي، د ګناه نه نه یریږي، وایي ستا ګناه زما د غاړې. نو دا خلق د ګناه او د وبال او د عذاب نه نه یریږي، د دې په وجې تاسو ته بهر شه، زه دا غونډه علاقه روانوم. حضرت داموس رحمت الله علیه خوراک له دیکه ورکړه، په ځای پرېښودو چې منډه یې کړه، څه مزل یې وکړو چې په شا یې وکتل دوړې الوتې وې او هغه ټول قوم باندې عذاب راغی، غونډ قوم نیست و نابود شو، ختم یې که پته هم اونه لګېده. معلومه شوه چې انسان د هرې ګناه نه ځان ساتي، الله رب العالمین به دې په تقوادارو شکرګزارو خلکو کې شمار کوي. که یو بنده ډېر هم نیک دی خو دې د ګناه نم ځان نه ساتي، نیک عملونه خو کوي وسره د ګناه نم ځان نه ساتي، پرهیز نه کوي، نو دا انسان به د الله پاک د عذاب په وجه باندې په ګناهونو کې نور مبتلا شي، د دنه به اعمال صالحه مکمل پاتې شي او دی به بیا داسې قوم سره شامل او شریک شي چې په هغه باندې به عذاب راځي.
دی خبرې ته که تاسو پام وکې نو مونږ پښتانه داسې وایو چې خیر دې ستا ګناه دې زما د غاړې شي خدا کار داسې دی. نو دا خبره د الله د نافرمانه او دا د ګناه خبره ده. د دې په وجه د دې ګناه نه ځان ساتئ. بعضې وخت کې بنده یو خبره ډیره معمولی او ډیره وړه ګڼي خو هغه خبره د الله د ناراضتیا سبب ګرځي. د دې په وجه د هرې خبرې خیال ساتل پکار دی. داسې خبره د خولې نه بهر نشي چې پاغې باندې الله پاک ناراض شي. داسې خبره د خولې نه بهر نشي چې د هغې په وجه ایمان ضایع شي. په دې وجه باندې د نیکانو خلکو صحبت او هر وخت په هر یو نعمت باندې شکر ادا کول د دې په وجه انسان د ګناهونو نه بچ کیږي، د ایمان د تاوان او د ایمان د خطرو نه بچ کیږي. نو الله رب العالمین دې مونږ او تاسو د ایمان د نقصان او د نعمتونو د تاوان نه اوساتي. الله رب العالمین دې تاسو او زمونږ ایمان محفوظ اوساتي. د ایمان د حفاظت حواله سره یو بهترین وظیفه تاسو ته ذکر کوم. علامه انور شاه کشمیری رحمت الله علیه لیکلی دی چې کم بندا روزانه د ماخام 2 رکعات سنت کوي او پاغه کې لومبني رکعات کې الحمد نفس قل اعوذ برب الفلق وی او دویم رکعت کې د الحمد نفس قل اعوذ برب الناس وی. نو د دې بندا د ایمان به الله حفاظت کوي او دا بنده چې مړ کېږي نو دې بزان سره آخرت ته ایمان محفوظ او صحیح سالم اوړي د ایمان به محفوظ وي. نو د هر ماخام مونز خو ارسو کوي، ماخام مونز فرض و نفس 2 رکعات سنت مرسو کوي. نو پړومبي رکعات کې سورت فلق او په دویم رکعات کې سورت الناس دا وایه الله رب العالمین بم د ایمان حفاظت کی، ایمان بم ضایع کیږي نه. الله رب العالمین دې مونږ په خپل خاص بندیانو نیکانو بندیانو کې شمار کی. الله رب العالمین دې نه ناشکر خلکو د صف نه مونږه بهر کی، د شکر گزارو خلکو په صف کې د شمار کی. آخر وخت کې د الله زمونږ ایمان نصیب کی. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. मज़ीद इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल दीन और दुनिया को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।